لکه څنګه چې بهتره معلومه ده سپورت د تعلیمي چاپیریال سره تحصیلي چاپیریال سره یو تړلی جز دی او د صحت لپاره یو مهم فکتور دی. په دې خاطر باندې په ټولو پوهنتونونو کې د لوړو زده کړو وزارت په لایحه کې یو خاص ریاست د سپورت لپاره موجود دی چې د همغه ریاست په تعقیب باندې په هر پوهنتون کې هر پوهنتون خپله یوه خاصه کمیټه د تضمین کیفیت د امریت په برخه کې د چاپیریال ساتنې یا سپورت د کمیټې په نامه لري او همغه کمیټه همدا سپورتي چارې مخ ته وړي. دا چې زه هم د نورستان لوړو زده کړو مؤسسې چاپیریال ساتنې او سپورت کمیټې مسؤلیت په غاړه لرم، نو په دې اساس باندې د ازادۍ د استقلال امریکایي اشغال څخه د استقلال د دویمې او برطانوي اشغال څخه د استقلال د 104مې کلیزې په مناسبت باندې مو تصمیم ونیو چې د نورستان لوړو زده کړو مؤسسې په مرکزي لوبغالي کې د محصلینو ترمنځ د کرکټ یو ټورنمنټ په لاره واچوو چې دغه ټورنمنټ نوم قلمي ځواک. ټورنمنټ جوړښت په دې ډول باندې و چې 6 لوبډلې موږ د محصلینو ترمنځ څخه جوړې کړې وې او چې نومونه یې په ترتیب سره ویښ زلمو لوبډله، علمي کاروان، لیوند اتلانو لوبډله، هڅان ځوانان او کتاب مینوالو په نامه باندې 6 لوبډلې تشکیل شوې وې. سیالیو تقریبا 18 ورځې دوام وکړ ځکه هرې لوبډلې 10 سیالۍ لرلې. همدغه و چې نن یې د پای لوبې مراسم و چې دغه پای لوبه کې ویښ زلمي او پوهنتون ستورو لوبډلې سره سیالي وکړه چې په پایله کې د پوهنتون ستوري په دې وتوانېدل چې دغې سیالیو اتلولي خپله کړي. دغې سیالیو څخه زموږ مختلفو برخو کې زموږ مختلف هدفونه چې تر ټولو زیات لوی هدف یې خو دا و چې تازه زموږ محصلین د خزاني سیمسترونو د ازموینو څخه رابار شوي وو او ډېر زیات ذهني نارامتیا یې لرله. یو لوی هدف خو دا و چې محصلین یو څه جسمي او ذهني ډول باندې آرام شي. دویم هدف زموږ دا و چې محصلین د پوهنتون په سطحه باندې سره هماهنګ شي، یو بل وپېژني، د یو بل کارکردګي د یو بل استعدادونو نه ځان خبر کړي. او همدارنګه دریم هدف زموږ دا و چې آینده کې د مؤسسې په کچه باندې موږ د یوې لوبډلې سلیکشن وکړو، یوه لوبډله انتخاب کړو تر څو زموږ د مؤسسې نمایندګي په مختلفو سیالیو کې وکړي او زموږ پوهنتون ته یې ښکاره کړي. سپورت کمیټې لخوا دغه د قلمي ځواک تر عنوان لاندې یو ټورنمنټ په لاره اچول شوی چې موږ ته ډېر خوند واخیسته او بلکې دغه یاد ټورنمنټ هم د کمیټې برخه هم پرمخ وړله او واقعا چې ډېر څه مو پکې زده کړل، بلکې یو ترمنځ یو د بل ترمنځ هم پکې پېژندګلوي ترلاسه کړله، بل خوی اخلاق ډېر څه زموږ لاسته راغلل. ډېر داسې لوبغاړي ولیدل لکه نیت الله کمانډو چې تاسو مې دې ننداره کړه چې تر ټولو ډېرې منډې کړې وې چې تقریبا 300 منډې ترسره کړې وې. داسې ورسره څنګه احمد ظاهر و چې هغې هم تر ټولو زیاتې ویکټې اخیستې وې، ښه لوبه یې ترسره کړې وه. یا ټورنمنټ کې نور هم داسې زیات لوبغاړي لکه یحیی ځواک شو، داسې نور لوبغاړي شته دی چې موږ کولی شي دا ملي ټیم ته ووځي او ښه لوبه ترسره کړي. واقعا چې دلته په دې ټورنمنټ کې ښایسته لوبې ترسره کړې وې، ښه ننداره مو پرې وکړله، ښه لوبې ترسره کړې وې. دلته راغلي د قلمي ځواک په نوم باندې یو ټورنمنټ په لاره باندې اچول شوی و د پوهنتون د کمیټې له لوري، د سپورټ کمیټې له لوري. نو دغه ټورنمنټ ته راغلو واقعیت چې نن تقریبا 18مه 19مه ورځ ده چې دغه سیالۍ روانې دي. په ټولو سیالیو کې مو شرکت وکړ او د دې ننداره مو له نږدې څخه وکړله، زیات خوند مو واخیسته. د خوند تر څنګ چې دی ډېرې مشغولاوې مو سره وکړلې، دلته مو د یو بل سره پیژندنه وشوله. نو همدې ځای ته راغلي وو په دغې خاطر باندې. زه د خپل لوبډلو څخه هم ډېر خوشحاله یم واقعا چې ښه لوبه وکړه او زموږ د نورستان تعلیم تربیه پوهنځي رئیس داسې نور په څنګ کې استادانو ته هم ډېر ماشومان یم خوشحاله یم. دوی لوبه په لاره اچولې او دا موږ په مخ ویاړو. ټولو استادانو څخه مننه کوو. آینده هم غواړو چې دغسې لوبې مخکې لاړ شي ښه په آداب او اخلاقو سره انشاءالله.
دا په راتلونکي کې ډېر ګټور بولو ځکه ځوانان چې دی خپله انرژي په مثبتو لارو لګوي او فکر یې ورڅخه کېږي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره